السلام علیکم. هر هغه څوک چې زما دغه ویډیو ګوري، غواړم یو دوه دقیقې ورسره خبرې وکړم. یوازې دوه دقیقې وخت راکړئ، تر څو که چیرته په ژوند کې ډیر ناامیده او ډیر د کړاوونو ستونزو سره مخ یې، غواړم یو نسخه درته وښیم. که چیرته پرې عمل وکړې، کیدای شي د ژوند د ګردابونو ستونزو څخه خلاص شي. غواړم دا درته ووایم چې زړه دې معاینه کړه، زړه دې وګوره چې هایا روغ ده که نه ناروغ ده. د زړه ناروغي یوازنۍ هغه ناروغي ده چې انسان په بې شمېره ناروغۍ سره اخته کوي. که چیرې د زړه ناروغه وي، سترګې دې ورسره ناروغې وو، لید یې نامناسب وي. دا ناروغتیا په دې نه ده چې نه به لوینې، وینې به، خو چیرته چې وینې غلط به وینې. ژبه مو ناروغه کیږي د زړه سره. داسې ویل به کوئ چې هېڅ دې نه د مغز ورته څخه تمه کیږي او نه د بل چا ورڅخه تمه کیږي، ځکه زړه دې ناروغه ده او نفس په کنټرول کې نه لري. یا هم هغه کړنې چې ته کوې د زړه په خوښه او د نفس په خوښه، مګر مغز یې ورسره په تضاد کې ده چې زه ولې داسې څه وایم، ولې زه داسې کړنې سرته رسوم. نو ای ځوانه، زه وایم چې تر ټولو د مخکې زړه ورغوه. که چیرته د زړه ورغوه، ستا ټول سنټرال یونټ چې دلته کوم ده، هغه به سم مناسب کار کوي. لید به دې سم وي، اورېدل به دې سم وي، ویل به دې سم وي، او کړنې به د ټولې په کنټرول کې وي، ځکه ته د زړه منې ما د نفسي هغه چې نفس درته وایي چې تا بې راهۍ ته بیایي او تا باندې هغه کړنې سرته رسوي چې مغز یې نه مني، هغه د هغې څخه به ته خلاص شي. نو کوښښ وکړوئ تر ټولو مخکې زړه ورغوئ چې ټولې کړنې مو ستاسو په کنټرول کې اوسي، بریمن او هسک اوسي. علامه ولشي.